الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الرسول وخاتم الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين وعلى اصحابه اجمعين وعلى كل من تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل سهو سجدتان بعد السلام أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم دور الشريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حبيب مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد واله وعترته بعدد كل معلوم لك باسمك سجده الله جل جلاله تقول دا ډیر مقام لري او سجده عبادت عمل حديث مسلم اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد الله جل جلاله ته بنده ډیر زیات نږدې په حالت د سجده کې وی انسان چې کله په سجده باندې پروت وی الله پاک ته دا وکه دی الله جل جلاله ته ډیر قریب وی نو سجده د مونځ یو اهمه حصہ ده فرض نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای عمر تهن اسجد علی سبعه اعظم مات حکم شویل دل جل جلالود طرف چ پوړوړوکو و اندامونو باندې سجدا وکا سجدا کې خصوصا و اندامونه استعمالي دغه دو پی دويلا سنا دواګوډي او در سر مستقلی و اندام په ځاوته ده مستقلی و اندام نو ور د ک شو کنه د خپل پنځي دعا ګورډي دعا او د واړه لسونه شپک شو او تندې و غیره دا و سجده د یو حالت ته چې عام طور پدی کی انسان نوې دي حالت کی یو شړې و درې دیشي بلکار د پاره ولاړی په پا ولاړې یو د نیوکار کوي د رکو په شکل کې راټیټې د مشي او شی پسي راحکتشین د امر راحکتشې جنې وق انسان چې رکو ته ور قریب شي یا کیفیتې رکو ته قریب شي د سجدې حالت د سیو حالت ته چې دا بالکل خصوصا په مانځ کېږي او بل سن کې بل وخت کې نبی دا سیده کنه په اسلام کې مختلفه سجدي راغلي دي سجده د تلاوت سجده سهو سجده تعظیمی سجده شکر د دې احکام دي سجدہ ترزیمی مخک شریعتونو کې واځونګ په شریعت کې معنی نه حرامه ده چې سجدہ نشي کوله د الله نه علاوه بل چاته سجدہ روان نه ادم علی السلام ته فرشتو کړو يوسف عليه السلام تشريف بنابر يقول ده تعظيم احترام دي وجنا مفسرين للكليد قد نسخ الله ذلك كله في شرعنا تفسير البغوي سوره اعراف للكليد حکیم علمد مولانا اشرف علی تنوی رحمتہ اللہ علیہ تفسیر بیان القرآن کی سورت بقرہ کے لیے کیلی دی چزمون پ دین کی سیدہ د تعظیم پ متواتر و احادیث سرامانہ شویدہ بل سجدہ شکر دا سې دې شکر دي ته ویلې شي چې الله پاک پتا یو احسان وکي یو مهرباني در باندې وکي خوشالي راشي او ته الله تپشې دې باندې پريوزي نو دا زين عالمان دي ته سنت وې او تحقیق داله چې دا مستحب دا ثواب پکشته لري خو په شرط د دې چې او دس دیوی دانه چې لکه د کیر کاټیان د یو دسه پچې د پریو دی دا عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ حدیث کراغلی ويمنه با رسول الله صلی الله علیه وسلم نن نبی علیذ زالم نبرخو دری څلور پنځه کسباخه مخه نبی علی السلام شریف زکه چې څو غوته تکلیف نه رسي يوزل نبي عليه الصلاه والسلام داس روان شو فاتبعته حتى دخل النخل زمر بس روان شو ترديش نبی پاک صلی الله علیه وسلم د قجوری او باغ تر نه وته فسجد فاطال سجود حتى خفت او قال خشيت ان يكون الله قد توفى السلام علیکم پسجده باندې پری وته تر دي چې وایره دمه چې جوړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا نه پردش زګه دا سجده د معمول نه ډیره زیاته وکدش وا ان کتل می وته لري نه اونو ویلی سلام پس سجده باندې پروتو نو مې چې جور نو ویلی سلام وفات شو وزراالم چې معلومات وکمنو نبی عليه السلام جما په کشاری باندې پوي شو فرفع راسه فقال مالک يا عبد الرحمن سر مبارکی د سجدي نور چت کو ما ته ویلی عبد الرحمن ولي ما ته ارجو کړه الله پیغمبر ته سوجیده وکړه نو مه سره یره په دې له جوړتاسو دنیا نه پردشوي دوه اوږدا سجده هو تاسو چرته نه نم وکړي نو ما ته وفرمل چې زه به خوشحالي کمنه او خوشحالي نه اوږده سجده الله پاک ته نه کو اوس جبريل علی السلام ما ته راغله او د الله د طرفه پیغام رو رسول چې الله پاک فرمای اي پیغمبر کم سړي چې پتا باندې درود وي پاکه سړي باندې زرحمتونه نازل اوما او کم سړي چې پتا سلام وي پاکه سړي باندې زسلام وي امان تسبيح سبحان الله نو دا سجده ما او کړلا او اوګه د می او کړلا د دې لپاره مې او کړلا چداله شکر ادا کوم د دې حدیث نه معلومه شو چې سجدا د شکر غلیدا تحقیق فقهای حنفیه کوم دا, حنفی دا امام ابو حنیفه رحمته الله علیه نو روایت ته چې د یو سجدی په دوره کاته نفل کینو لا خبره را ټکد اخو لا خبر د دین له نه معلومه چې امام سیب رحمت الله علیه د سجده شکر ن مطلقاً انکار کوي بل سجدة د تلاوت ته قران کریم کی سو سجدې سو دی نور غلی دین ول العلماء سجدې سو سجدې سوار لس سورۃ اعراف نشورودہ د سورۃ علق پوری دا ټول واجب دي په دغه ځای کې یو جګمزه کې سجدې د تلاوت راغلي یاو الله د سجدې حکم کړی وي یا د سجدې ثواب بیان کړی بی. وي یا د یو پیغمبر نقل کړی وي دا غد قول دا غد عمل چې هغه سجدو کړ یا د کافرانو د سجدې د انکار مسله ذکر وی نو ځکه شریعت دلته د سجدې تلاوت حکم کړی دی دا دا زیویته سره ودريږي بهتار دا زړه کې دا وای چې سجدې د تلاوت کوم کمه چې په ما واجب شوی الله اکبر لا سونو چتول بګینشته و ګونو ټول نیت تړل بګینشته دې سبحان ربیل اعلا بوې دریز الیا وزلیا پینزل نو الله اکبر سره بسر او چت کې بسجده شو سلام سرخل به گینشت دا د تکبیر تحریمې نشته نو سلام تم درود نشته به خبر او پیږې تاس سجداده تلاوت دیته وی چې د قران خاص آیتونه دي چې اوه یې ووري نو الت سجدک واجب وی بل سجد سهو دا څه شي دی که ته خبره کوم دا ټکی کم کمیز ده کې دے. دے؟ ساجدہ. ساجدہ. سجدہ سجدہ. دا سجدا ده سشي سې زلمه وای سې زل ساته دا سجدا سشي سجدا سې زل نه زه کوته سجده وای سجدا نه سې بډه غلطه سجدا بس نو بیا سجدا به سې تکي تا حرکت تلاوت نو تلاوت سجدا کد شکریا و شکر سجدا کد سہ وی وا د سہ وی سجدا سہ وی ایریدوتا ایریدا په مانځکی کله خطا ان یو کاروسی د هغه نقصان د ازالې د پاره سجدا سہو کیږي سس کیږي سجدة سهو دا واجب ده هر منځګزار نارینه کزنانهی پکار داده دا چې د دا سجدة سهو پیجنې سجدة خو سجدة شو کنه او سهو منه هیره بعض خلک دی ټوره تساوی وي ويساوی موږ دا کو دی چې دا وکړا ساوی جدا شه سجدة سهوی دی وکړه او بل خمر دادہ دا چې ارزه کې سجدة سهوا کوي چې ار کارو شي دام غلطی ده دا. ار څنګه نو ځان جوړې سجدة سهوا کوو بس ټیکی نه دغه خپل زېره خپل طریقې ده سجدة سهوا کې سلام سرخېږي او سلام چې اوس سرخو نو مخ دې د قبله نه ووريږي کله به ضرورت دی سجدة سهوا کوو کو مونږ مات شو مخ دې قبله نه واره نن چارجې کسیږه دسام کیسه تا وکړه یو کس چارجه می توړان دی کړو عالم نو پوښانو پنجاب کې لري بانډو کې دسه ما منډیر وی نورو ځای نو کې به التهو کتاب د پکی پکای روټي وته ی اردو کی دا کتاب یو بس بیا امام شي پکی پکای روټي کتاب نوم ده اګه جامې د مکه شو نو مانځه کې سجدا سره وکړه نو پدې مختديانو کې ستاد اماماز ومر پس شاته ولاړو پښتون نو اماماز وی, وی دی کنه او په ټولم د دې چې ما کې شاملو پښتانه خو الحمدلله سناسه په شت بد پويږي خدای دې له خير ورکی ټول مخلوق ته خدای خير ورکی ټول مخلوقات ته نه را پورتون د دې طبیعت دا دی چې دې په خبره به هیڅ وې نه نه بس پسر وږي او دې له خدای شکی کوي نه وږي چې وږي یوسه رپنځه کسان ولاړو او دوه قتل د دې بړو کې بس کارل دی داسې ولاړ دی او څه چل دی مودې بیا چاره ته پوس کې یا بزان ورسه دا شي وکړه نو دا پورته سره چې د مونږ پسې سوچ کی چې دی ستاس خداسه غلطی و نکړه چې کوم باندې سجده سه هو رازي خو چې د به د سجده سه ولی کړی کم کار باندې کړی ځان به پوی کو تینم اگر او امه کاسته وایي چې صاحب تم نه یې سجده سه کړلی کيسې وجهه سجدہ سجدہ سہو وکړه دا د سده وجنه تا وکړه هغه وته کومه بات نه هی بس تھوڑی سی هوا نکل گئی تھی اسی واسطه میں نے سجدہ سہو کرلی خبر ابيغه اس خبر نشته بدله غونډه بادران دی منځ کې وتیو زګه میسج د سہو وکړه د سجدہ سہو نه مج ماته مونږ سره کا انځر ده کې سجدہ سہو د 10 او څو قدیدي د 11 دا ک چې خطا کی کله نه دا کار وشي نو سجده سهو کی مونږ کی څه کم نقصان راغلي هغه ختم شو پیغمبر علیه صلاتو والسلام فرمای د اړ خطا د اړ سهو د پاره د وسېجدي پس د سلام دا. دا د وسجدي ځکه مقرره شوه دي چې انسان مانځه ته د رګنو شیطان وته وسواسیا شي دا ایره او دا غلطي شیطان ته ته مخیت کوي نو شریعت د شیطان تر ټولو د پاره په اخر د مونږ د وسجدي نور مراوستي چې دخه د ځړو اوچوي پس چې د درجات خفاکيږي مص کی بازی وخت کې نقصان راشي یا زیاتې راشي نو د دې نقصان د ازالې د پره په اخر د مص کی د وسه یدی کیږي د تسجده سهو ویله کیږي سجده سهو داس کیږي چکل عبد هو ورسولو ته په اخرې قاعده کې ورسېدی نو سلام بو سرخه یو طرف ته او الله اکبر به وې پزړه طریقه به بیا سجدي ته لاړ شي پزړه طریقه پی جنې یعنی عام توګه سجدي ته څنګه دي نور مونږونو کې نور وختونو کې پزړه طریقه به سجدي ته لاړ شي پزړه طریقه به دواړه سجديو کې او پزړه طریقه به بیا د سر نه تحياتو شروع کې او پزړه طریقه به سلام سره به داسې دسا وره بہتره دادہ چې د سجدة صحوی سلام درود شریف او لږه وخت او سرخيږي دې کې ډیر ثواب دي او عبدو ورسول باندې سرخول جائز دي ما خبر نه نن پېکه پسې چې د صحو کې یو ډیر ضروری او اهمه دا مسله فتاوا علم گیری او فتاوا د علوم دی وبن لیکل دي کم سړینا چې څورا کاټو نه پاتې شو او دې ځمه لراغه د ته مسبوق ویلې شي نو کدی یو را کاټي شې یا ضوایا ځ्यात او جمع کې شامل شو او دغه امام صاحب نه سخطاراله او د سجدة سهوا کوله نو ده به هم سجدة سهوا کوي خواکه دغه غلطي وخت کې د امام ځکه چې وو او کنه هو د امام د تابعداري د وجنه ما سجدة سهوا کوي خو مسبوق سره چان چرکات دي مو غیره پاتې شيوي د امام د تابعدار ته وجن سجده سهوه بکي خود سجده سهوه کول د پاره امام کوم سلام سرخي اغه سلام به د نور مقتديانم سرخي خو چا نه رکات نیم قزا شوي يغه به وسره سلام نه سرخي ک سلام او سرخولو د ته پته چې ز مسبوقه ما نه رکات نیم قزا دي د د مونځونه شو زګو ون شو چې دې خو په اسناد سوالات کې دی داخل د سوالات کې منز د منز کړي او مخکبله تکول فرض دي د نورو مقتدیانو د امام منزو ختم شو کنه زکه چې د ساو کوي او د تخرا حرکتونه پاتې دي نو کده ته دا یا د وا چې زم مسبوقي ما او بیا هم سلام سرخولو منزه ون شو او کده ته ایرو چې یا رزم مسبوقي ما او په ایر اسلام سره خور نو به مون شویره چې ایره باندې پکړنيشت دی په خبره پېښه او که یو سره وي ماته دا مساله معلومه نه وا بیا مون شو څه شي ځان باندې خبرو وکړه جهل عذر نه دی ها جاهل سره معذور نه دی چا ویلی چې معذور دی تا تا پته نشته چې دا تار بربند دي او لاس دی ور ورو کرن بدل کایګمن درکې تا ته خپته نه وکړه تا ته پته نه و چې دلته کې دا زما کا کچا ده او تا په پکه خورا نو درز به خوري کمن خوري ته خبر نه وکړه ولی خوري هن نو د دې بارشي زونو اثر وی خامخار بد دار الاسلام کی مسلمان کر سو پیداوی اغه تا دا غزرننه چې ما ته پته نووزه خبر نو موزه اميومه او زین خلکوی مونږه انده چرغان یو څه نه چرغانم نه دام دارو وې انسانې څه چې دروغ دي سر اثر دروغ دي ته خو انسان چې خرخونی او سترګې دې بسترون دم نه او ډول درو داخیليني غلطه د دا اسلام او د احکامو خلاف نه چلیږي نو سجده صحوا بکې کزان لدی منځ کول او دواړو طرف ته سلام سرخوله ام جایز به مثاله پېښ وي او عام تعامل داده چې یو طرف ته سلام سرخوله کیږي ځان لهوم ځین علماء نو امام با یو طرف ته سلام سرخې سجده صحوا کوي او ځال لمونږه ځار دې دواړو طرف ته سلام سرخې په مسله کې توسو ده چې څنګه دیوکو د ځال لمونږه ځار کې یو طرف ته سلام سرخې کوي دواړو خو امام به یو طرف ته سلام سرخې دایو طرف ته به ولې سرخې د امام او د مقتدی په دې مسله کې فرق ولې راغله دی د دې حکمت ده دی که چیرته چې امام سیبو دواړو طرف ته سلام او سرخولو نو په مقتدیانو خو ته دی وی اخره ټرالې ډکه یلته کې ټرالې ولړه ندل تبدل سجده ساویدو لپاره سلام سرخولی ا چې چان را کاتونه کزا شوی اغه یو جوړمون خطاب شو اغه بیا هم رکعت سٹارټ کړی پر خبرو بيغه دیو جنا امام د لپاره متعین مسله دا چې یو طرف ته سلام سرخې او بیا دې سجدې درزل لسبحان سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى, الأعلى وي دو سجدې يوكي الله أكبر بعد التحيات ودروس شريف شریف وي دوره طرف ته سلام او دا سجده و او دې طریقه تاسو پیش وره خیر د سړو طریقه دا بنیادی مساله دا چې سجداه وا پسه لازميږي سجداه پسه لازميږي یا پسه واجبيږي پترق د واجبو باندې سجداه واجبيږي چې مانځک کم اعمال واجب دي ادا پاتې شو په هېره نو دي سره سجدة سهو لازمي ده منځو په واجباتو کې عمل پاتې شو او په هیر باندې پاتې شو په اسوار لاسو واړو واجباتو کې ار یو واجب چوي په هیر چي پاتې شي چې سهو لازمي ده ته بیا بیان کوم ان شاء الله چې واجبات کم کوم یا یو واجب د خپل زینه رستو شو د خپل زینتا رستو کو د دریو تسبيح په مقدار د تاخير پکيو کو د شرم سجده صحو رازي یا دي د خپل زینه مخکی کو او دا مخکی والي د دریو تسبيح په مقدار تاو کو دې شرم سجده سهوال لازميږي یا یو فرض عمل تا د خپل محل نه رسټو کو د دریو تسبیح په مقدار دې شرم سجده سهوال لازميږي یاد مخکی کو د خپل محل نه دریو تسبیح په مقدار دې شرم سجده سهوال لازميږي یا یو فرض ډبل وکړه د وزل دیو کو دو ورو کو غان دیو کړې در سجدې دی او کړه دې سرام سجدہ سہ واجب لازميږي ید یو واجب بدل کړه خپل حالت نه دې سرام سجدہ سہ واجب لازميږي مثال نو به در کوم بیا خدا ټوله خبرې چې کله په هیره باندې وی نو علاوه سجدہ سہ واجبېږي ترق د واجبو تاخير به قدر رکن په واجبو کې تغییر د واجبو د خپل حالتنا تاخير په فرضو کې تقدیم په فرضو کې تکرار په فرضو کې او دغه شانتي واجبو کې تاخير به قدر ركن تشوشي دی ټول صورتونو کې سجده صحو علي عظيميږي مطلق تاخير سره نه بلقي تحتوي على للمراقي الفلاح او شامل كل جدا تاخير بقدر ركنوشي سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما الله ظهال رحمك غناهن نمافك تمام عالم اسلام ما رحمك ذا حاضر جمع باقي علماء وتدواء كجي مليون په وسره امدادو کې الله په خير او عافیت سره سرتوره سي الله دې ملک امن راوالي شرعي نظام راوالي کوم خلک چې خدمت کوي د اسلام په هر جامه کې چې خو ته وسره امدادو کې محمد رفيق بابا نا جوړه ده دعا وکړه چې الله شفاء ورکړي او الله پاک دغه صحت نصیب کړي نور بیماران د دې محله کې د دعاګانو وې دي ټول الله ته معلوم دي الله صحت او شفاء ورکړي الله کریم اعظم ټول بیماران ته صحت کامل نصیب کړي دا ډېره مبارکه میاشته الله دې خیر او برکت موږ ته عالم اسلام ته ټول ته نصیب کړي وصلی الله تعالی علیه